دا وړي کومه موبایل دې څنګه لته راغلې ما چې څوک وایي چې سره دوه خبرې کوم څوک ملاقات وړي دا دې خلکو مینه ده نو الله دې ټول سره خو کی الله دې هر پښتون سره خو کی او الله دې موږ سره نادان سره او بل چې ما ته مخامخ څومره راغلي دي که زه یو نوم خلک ملکه نو بیا نور خو پکیږي پکی زما د جرګي خلک ته زما د کلی خلک هم ناشته پکی زما د خاندان زما رونه هم پکی ناشتي هارون صاحب ما ته مخامخ ویل لري نه راغلي دي غازی نادان سره ملګری دلکټ سی ویا صاحب راغلي دي شیبا صاحب چې کوم خبرې وکړي یقینا زی پرستار شوم اگر ما پرستار نه زی پرستار شوم الله دې قدر وکړي نو چې اتر صاحب دې تاثیر صاحب دې جان لاله دې بخنه واړم که څوک ما نه پاتې کیږي د ټول ډېر مننه کوم یو جهان مننه کوم دا مخکتنه به بیا هم وي دې پسې سواد کې دا بیا مردان کې دا پېښور کې دا وزیرستان کې دا ډېرو خلکو دعوتونه راکړي دي ګورو چې څه قبلولی شو بابا قبول کړو زه به ورته څه نه شو قبلولی انشاءالله دې علاقو کې به کوم انشاءالله دې پسې به خپل کلي کې کوم دا خیر سره د خوشحال بابا مزار باندې به کوم او همداسې پښتانه به راغواړم ډېر مننه جي یو کلام ځکه چې ډېر خلک ناست دي او بده خبره ده یک یو کلام زه وایم اجازت دی موری عدت شو اس چې سپور نه وي فن نه کوي او چې سره بیا د پیغور نه وي فن نه کوي ادم چې نوزی جنت نه نو ادم بنه وي ادم چې نوزی جنت نه نو ادم بنه وي پښتون چې وته د سور اور نه وي خوان نه کوي راشي مولای چې ستاسو بدمعاشي پسای شي راشي مولای چې ستاسو بدمعاشي پسای شي زما وړه خور چې بیرور نه وي خوان نه کوي راشي مولای چې تاسو بدمعاشي پزای شي زما وړه خور چې بیرور نه وي فن نه کوي پښتنه مور ده د خپل زوی واده کې بد ښکاری پښتنه مور ده د خپل زوی واده کې بد ښکاری دا چې د زوی په کټ نسکور نه وي فن نه کوي ډیره مننه جی او دومره صفا خنه ده ځان نه بده ویروي دومره صفا خنه ده ځان نه بده ویروي دا آینه ده چې شمکور نه وي خوند نه کوي او سندرې غواړي او هغه هم د رقیب ډولۍ کې سندرې غواړي او هغه هم د رقیب ډولۍ کې دا جنازه ده چې بې شوره نه وي خوند نه کوي ډېره مننه چې او داسې در په در پریزه پسې وګرځوا داسی در په در پریزه پسې وګرځوا د کونډې لور ته چې سرتوره نه وي خوند نه کوي او چې خاورې خاورې نه وي پروت وزیرستان بنه وي چې خاورې خاورې نه وي پروت وزیرستان بنه وي د پښتون کډه چې بېکوره نه وي خوند نه کوي او ستاسو نیازبینه دې د ممی په څنګلو ده وي ستاسو نیازبینه دې د ممی په څنګلو ده وي دا خو ګنجۍ ده چې بې موره نه وي خوند نه کوي او هوري به سپینې وي خسته به وي منم خوشیخا هوري به سپینې وي خسته به وي منم خوشیخا چې د منظر لیونۍ توره نه وي